بل دا خبره ده چې کم قرنطینا کې د دوبۍ نه کم خلک راغلی او مطلب دا هغه په قرنطینا کې اچولي د هغو نن شپږمه ورځ ده او اوومه شپه ده. تر اوسه پورې زما پکې چونکې خورایم دی چې مور پلار دواړه مړه دي او په 3 ورځو کې دننه هغه لا تر اوسه پورې هلته کې دی، هغه ته لا ټیسټ نه دی میلاو شوی او دا ورته وایي چې اوس درکوو سبا درکوو نن درکوو اوس ورته سبا نه سهار خوړه ده. هلته په قرنطینا کې چې کوم خلک موجود دی هغو په دې ګریس هوټل ګریس ان ورته وایي په ملتان کې دغه هوټل دی نو هغه کې لکه هغو دغه تقریبا 4000 روپۍ شپه ورکوي او پلس دغه 900 روپۍ د وخت ډوډۍ دي. نو انتظامیه چې کوم دی هغه ټیسټونه ټال مټول کوي نو ماته خلک وایي چې یاره په دې کې خو د انتظامیه سره په دې دغه سره جوړه د ټیسټونو کې جام بوج کړ لیټ کوي چې یاره د پیسې ډېرې ذاتي راشي او دغه پکې کمیشن جوړ شي. نو ما کدي سکند دا خو ډېر بد کوي ځکه چې دا خو ډېر ظلم دی. د مسافر زمونږ راغلي دي دا زمونږ اساسي دي زمونږ ټول دارو مدار په دې خلکو باندې دی او کدي سره موږ دا ظلم کوو نو دا به لکه ډېر زیات دی. نو زه یم چې یاره په دې حوالې سره په کار ده چې زمونږ ممبران قومي اسمبلی او پلس ډاکټر حیدر هم یو ډېر تکړه دغه د سلیم الرحمن چې کوم دی هغه هم ډېر تکړه MNA دی دغه خپل پلار چې کوم دی نو دغه دی او ډاکټر حیدر خو چې کوم دی که موږ وګورو نو هغه ډېر اکټیو سیاستدان پاتې دی NP سره تعلق بیا PTI ته راغی صوبایي سیټې ګټلی دی نو مسلسل په پارلیمنټ کې دی او هغه هم په کار دی چې دې پښتنو لږ ډېر تپوس وکړي چې یاره دغه ټیسټونه ولې لیټ کېږي دومره چې په شپږ ورځې کې ټیسټ نه راځي نو دا خو لږ زیاتی دی. د دې نه علاوه زمونږ مراد سید صاحب چې کوم دی نو هغه ته خو موږ بار بار وایو او هغه په خپل کوشش کوي هم زما خیال دی خو پته نه لګي چې څه وجه ده که هغه دا وایي چې یاره دا زلفي بخاري کار دی نو زه یم چې دا زلفي بخاري کار نه دی که هغه وایي چې دا د وزیر خارجه کار دی نو دا د وزیر خارجه کار نه دی دا د پنجاب حکومت دغه ضلعي انتظامیې کار دی چې مطلب دغه ضلعي انتظامیې ته یو ټلیفون وکړي چې وروره تاسو دا ټیسټونه ولې دونه پور لیټ کړو نن شپږمه ورځ ده تاسو دا کسان ولې نه پرېږدئ. دې نه خبره دا ده چې مطلب دا دی هغه 14 ورځې تېرې کېږي مطلب دا دی چې ستاسو خوا یخه شي. نو په دغه حوالې سره په کار ده چې یاره زمونږ MNA صاحب هم دغه وکړي. بل زمونږ خپل وزیر اعلی چې کوم دی محمود خان هغه له دا په کار دي چې هغه په دې حوالې سره نوټس ولې پنجاب حکومت ته ووایي چې یاره ستاسو سره چې کوم کسان دي زمونږ د دې هغه کیسونه تاسو په دغه بنیاد سره وګورئ چې هغې دپاره اقدامات وکړي چې هغه راوغواړي او هغه دلته کې راشي. بل زما د مراد سید نه دا هم یو ګیدښت دی او دا دغه ته کوم چې هغه زلفي بخاري ته ووایي چې یاره کم از کم د سعودي عرب ته د هغه ته عرب امارات ته څومره خلیج ممالک دي دې ته دغه جازونه په سپیډ زیات کی او دا پرون موږ په دې پروګرام کې یو مشوره ورکړې و چې تاسو سره قرنطینا سنټر نشته نو تاسو د ملتان په ګران 5 سټار هوټل کې مو پاتې کوئ کنه تاسو د سواد کالجونو ته راوړئ تاسو د سواد هاستل ته راوړئ تاسو د بونیر هاستل ته راوړئ تاسو د پیښور هاستل ته د پیښور کالجونو ته خالد پراته دي یونیورسيټانې راځي ځای هر څه خالد پراته دي سکولونه پراته دي جو هغه ولا قرنطینا کې کنه زما خدای پاکه او انځل سره کې پاپته کې چې کله چینا هسپتال جوړي چې مطلب دا دی هغه کې دنیا علاج کیږي او اوس چې کومه منګه او پدې کې عمر کتن شو کوی د قرنطینا سنټر یې منګ کولاو کو سره اپ سره د خپل په ډیسټریکټ شي چې هر ډیسټریکټ او ډي سي ته حواله کوي چې دا ستاده علاقې دغه دي مسافر دي ورسیز پاکستانی دي په دې باندې دا سسپیکټ دي خبردار دا مشکوک دي ظاهر خبره ده پدې کې تاسو خپل نگرانی کې ول تر هغه پردا کور ته مپرتی تر کومه پورې چې دي ټیسټونه صحیح راغلي نه او نیگیټیو ټیسټ نه راغلي زما خیال یو ډي سی بم داسې نه چې مطلب دا رسک والی او د چا قتل دی قسم لوکي دا به چرته پرې نه دی لوډ با ټول ډیوایډ شي نو تاسو مخصوص پر یو څو خارونو باندې غلوډ ورچولې ده نو پرون منګه په لاهور کې چې کم سنټر ده هغه کې هم زمونږ عملګرو دا شکایت کوي چې زمونږ ټیسټونه غلط راغلي دي چې د نوم شته چاته نشته چې هغه ته یو سری چې هغه ته بل سدي نو په دغه حواله سره مطلب دا دی چې هغه کې هم زمونږ عملګرو شکایت کوي
زما دا اپیل دی چې یاره مطلب دا په دې کې ته نوټس والا او دا به طور عبادت وکړه، لکه مطلب دا د سیاست او هغه دغه خپل کار کوي، خدا ته په طور عبادت وکړه او کار ورته ووایه څو ورځې په جنګي بنیاد باندې بل فرض که په دې کې اقدامات چوت شي نو ډېر زیاته به ښه وشي. ستا سره حکومت یو خپل دی، د پنجاب حکومت یو خپل دی، وفاقي حکومت یو خپل دی. نو که موږ وایو چې په سیند کې دا وی یا دغه یا بلوچستان هم تاسو سره اتحادي دی، نو که بالفرض که هلته دا مسلې وی نو موږ به ویلو چې یاره دا قصه ده، دا لږه مشکل دی، نو په دې حوالې سره لږ ګزاره کول پکارو. هغه هم نشته. زما په خپل خیال په دې حوالې سره زما دا خبرې پوره وي، چونکې دا انټرو وه او انټرو مطلب دا دی ما ورکړه، اوس په نور دیوال چې کوم دی هغه په بخشیر علي خان وهي او ډاکټر خان به وهي. نو زما دا خواهش دی چې مخکې مونږ لاړ شو او مونږ زمونږ د خلکو مطلب دا د سنه دا درسي وشي. بخشیر علي خان